پښتون تحفظ مومنت اروپا پیش ډیر ملګرو قدرمنو پښتنو دی وخت را سره د سویډن کور کمیټې ممبر ښاغلی ترین صاحب دا دی به تاسو سره د ننۍ لانګ مارچ او د لارین په خپل نظر شریک کړي. کاری مجانا ډیر مننه ټولو پښتنو ستاسو کور ودانۍ کوم چې تاسو نن په سوشل میډیا د موږ سره همغږی یاست، ملاتړ یاست، او دا هیله د سخوم چې دلته هیله د سخوم چې دا د جنیوا لاریون تاسو پر فیسبوک او ټویټر باندې بدرګه کړي، دا ږغ تر نورو خلکو ورسوي، وی پاشي مرکز د نورو پښتنو ته چې ناخبره دي هغه خبر کړي، او غیر پښتانه چې کوم دي هغه خبر کړي. دا کوشش هڅه را سره وکړي موږ دلته په جنیوا کې راټول شوي یو، د ټولو اروپایي هیوادونو څخه په سلګونو سلګونو خلک راغلي دي د دغه پی ټی ایم دپاره، د مبارزې دپاره، د منظور پښتین ږغ د اوچتولو دپاره. ډیره مننه ده. او د سوډن کور کمیټې ملګری منصور ترین صاحب.